صحیح ده. common problems دی of urinary elimination څنګه چې fecal elimination problems موږ ویلو چاته یاد دی fecal elimination problems دي چاته یاد دی او کنه چې بس تاسو Yes, sir. just رټوا څه څه So GUM, constipation, fecal infection, diarrhea, flatulence, yes, sir. صحیح بل چې کومه بس ٹھیک ده ور څنګه چې موږ common problems of fecal elimination کړي اوس په موږ دا کوم چې common problems of urinary elimination چې هغه زموږ سره څه دي ٹھیک ده زموږ سره ګوره اولنې د dysuria څه ته وایي voiding that is either painful or difficult یو کس ته هغه یورین پاس کوي او هغه یورین پاس کېدو کې هغه ته difficulty راځي یا پین راځي یا burning راځي هغه ته به څه وایي موږ هغه ته به dysuria وایي دا dysuria کې یو خیال کړئ ما تاسو ته په previous slides کې اساسي لیکل او difficulty in passing urine کنه بل خدای د ځان سره یاد ساتي دا د elimination problem دی اوس په elimination لکه urinary elimination کې څه problem چې یو کس ته راتلی شي یو پیشنټ ته راتلی شي یو کلاینټ ته راتلی شي ٹھیک ده نو burning maturation is occurred تاسو به اورېدلي چې وړې مچۍ چې دی هغه سوځي وړه بولي سوځي دغه څه شو دا burning maturation شو it accompany a stricture of the urethra urinary infection and injury to the bladder or urethra دا اکثر د سره وجې کېږي structure وایي ګوره یو structure یو دا structure دی دې کې confuse نه شي چې دا spelling غلط دی structure دې ته وایي چې کله دا urethra نه دا په دې کې thinning راشي normally urethra size دومره دی for example او د دې د size 3 شي دې ته څه ویل کېږي دا اکثر عموما د urethra د size چې کمیږي دا د swelling د وجې اکثر کېږي نو دې ته څه وایي دې ته structure وایي urinary infection د وجې کې دی چې دا burning maturation او دا dysuria راځي دا د دې د وجې نه راځي یا د urethral structure د وجې راځي structure د وجې راځي یا د urinary infection شوی د هغې د وجې موږ ورته urinary tract infection وایي د هغې د وجې هم کېږي an injury to the bladder or urethra یا په urethra یا په bladder کې څه injury راغلي د هغې وجې نه چې دی یا burning کېږي یا pain کېږي pain in the urethra کېږي یا چې دی پاس کېږي نو urine نو دا څه شو دا ټول دې ته څه وایي dysuria وایي ټیک ده upon urinary hesitancy is occurred اکثر urinary hesitancy ورته ته وایي په dysuria کې به urinary hesitancy دې ته وایي چې یو خو به ورسره burning وي او یو چې دی یورین چې دی هغه به ډیلیټ پاس کېږي لکه یو کس ته هغه نارملی یورین ته کینی کله کینی او یورین پاس کوي چې څنګه کینی نو بس ډایرکټ یورین پاسینګ د هغه سټارټ شي میکچوریشن د هغه سټارټ شي او کله چې هم ډیسیوریا دی یو کس ته چې ډیسیوریا سره یو کس افیکټډ دی نو هغه ته به یورینری هیزیټنسي هغه چې کینی هغه به ډایرکټ یورین نشي پاس کولی هغه به یورین پاس کېدو کې به پریشر به غواړي ټایم به غواړي او پین به کوي ورسره نو دا سره دا یورینری هیزیټنسي دی ٹھیک ده کلیر دی ډیسیوریا dysuria clear there sir the urinary hesitancy is like bia hua hai urinary hesitancy dete hoy matasto we chi normally da urinary hesitancy da yo symptom دی کله چې normally یو کس کینی یورین تا هغه به ډایرکټ یورین پاسینګ شروع کوي کنه به شروع کوي او چې کله یو کس ته dysuria ای په dysuria کې به urinary hesitancy څه ته وایي چې هغه به کله کینی نو یورین به ډایرکټ نه پاس کیږي هغه به لږ ټایم اخلي په یورین پاسینګ کې یورین به نه سٹارټ کیږي لږ ټایم به اخلي یا چې د یورین به لږ وشي بیا به ودرېږي بیا به لږ وشي دا یورینری هیزیټنسي او پس کې په ډیسیوریا کې به یورینری هیزیټنسي د دې یورینری هیزیټنسي لپاره ما آسان ورډز هم یوز کولی شو او دا به ما ځکه ولیکل چې سبا له تاسو نه یو کوېسچن وکړي چې یورینری هیزیټنسي څه ته وایي او تاسو ته پته چې یورینری هیزیټنسي دې ته وایي ټیک ده نو پین به سره کېږي پلس یورین چې دی هغه به ډیلیټ راځي ټیک ده ټایم به اخلي بیا سیکنډ دی زموږ سره ناکچرنل انیوریسیس ناکچریا ما تاسو ته اول ویلو ناکچریا څه ته وایي anyone جی نایټ شپې چې کومه امتیاز وته ودی سر جی یس د شپې چې کم یورین پاس کوي هغه ته ناکچریا وایي او انیوریسیس ما هم تاسو ته ویلو چې انیوریسیس څه ته وایي anyone please
involuntary research involuntary urination. نو تاسو دې ته وګورئ nocturnal enuresis د دې نوم نه ډایرکټ تاسو ته پته لګي د دې ټرمینالوجیز نه ډایرکټ تاسو ته پته لګي چې nocturnal enuresis څه ته وایي او چې د شپې کله یورین پاس کیږي هغې ته څه وایي nocturnal enuresis. ٹھیک ده involuntarily د شپې یورین پاس کیږي هغې ته به nocturnal enuresis وایي. دې ته bed wetting هم وایي. صحیح ده bed wetting ورته هم وایي. دا ورسره ما نه دی اډ کړی اوس به ورسره اډ کړو. دې ته bed wetting هم وایي. صحیح ده bedwetting ورته هم وایي. Nocturnal enuresis is an involuntary urination that happens at night while sleeping. تاسو به لیدلی ډېر خلک یې اکثر ماشومانو کې دا کامن وي. ماشومانو کې دا کامن په دې کې چې هغوی د شپې ودی او په خوب کې بس یورین پاس کوي ځکه چې هغه نروس سیستم چې دومره نه ډیولپ شي چې هغوی ته په خوب کې هم پته ولګي چې زمونږ بلیډر چې دی هغه فل یورین دغه وایډینګ چې دی هغه کول غواړي یا میچوریشن کول غواړي. After the age when a person should be able to control his or her bladder. تاسو دې ته وګورئ nocturnal enuresis به په څه کې کېږي چې یو کس دی ما تاسو ته ویلي وو چې نارملي خلکو ته فل بلیډر کنټرول په کم ایج کې کېږي. فل بلیډر کنټرول په کم ایج کې کېږي ما تاسو ته ویلي وو 4 to 5 4 to 5 years کې کېږي. 4 to 5 years کې کېږي. نو 4 to 5 years نه چې بعد یو کس په بیډ کې یورین پاس کوي د شپې په خوب کې هغه ته موږ څه وایو هغې ته به موږ nocturnal enuresis یا په آسان ورډز کې به ورته موږ bed wetting ورته هم وایو. صحیح ده کله چې د 4 to 5 years نه بعد لکه مطلب یو کس دی هغه خپل فل بلیډر کنټرول چې دی هغه حاصل کړی دی د هغې نه بعد چې دی هغه یورین پاس کوي په بیډ کې نو هغه څه شو هغه موږ به څه وایو چې دلته څه پرابلم دی دلته nocturnal enuresis دی. ټیک ده it is also known as bed wetting. لاندې پکې ما لیکلی دی ما وایي چې ما نه دی لیکلی. It may caused by hormonal problem, caffeinated drinks and problem in the nervous system. دا سره کاس کېدای شي دا هارمونل پرابلمز هم کېدای شي. caffeinated drinks چې کم دي ما تاسو ته ویلي چې ټي شو کافي وغیره د دې نه کېدای شي کولډ ډرنکس شو. and problem is problem in the nervous system. او ظاهره خبره چې nervous system د پرابلم نه وي ځکه چې تاسو ته ما ویلي چې په بلیډر کې کم یو نرو انډینګز دي stretch and nerve endings. ما تاسو ته هغه stretch nerve ending چې دی هغه nervous system هغه spinal cut impulses وړي د سره لپاره چې بلیډر چې دی هغه فول شوی دی نو هغه کې نه دا impulse واپس راځي د spinal cord نه چې the person should have to wide, the person should have to maturate. نو دا خو نارملي خبره ده. په نروس سیستم کې دا پرابلم راغلی میبي چې دا impulses صحیح طریقې سره نه ځي هغه ته دا پته نه لګي چې زما بلیډر چې دی هغه فل دی نو د هغې وجې نه چې دی nocturnal enuresis چې دی هغه داسې کېږي. Clear دی؟ yes sir ها چې any time څه question وي نو وایي ډایرکټ وایي. صحیح ده بیا دې زموږ سره urinary incontinence څه ته وایي. incontinence already موږ ویلي او څه idea چا شته urinary incontinence څه ته وایي. سر جی چې یورین مطلب نه پاس کیږي سر جی هغې ته incontinence وایي. very yes good. sir بل کس یورین نشي کنټرول کولی سر چې نشي کنټرول کولی یورین چې نشي پاس کولی هغې ته خو retention وایي. ارشدو دا ولې ستا ذهن کم دی دی yes sir retention house listen. urinary incontinence څه ته وایي. it is a symptom not a disease. ګوره دا یو خبر د ځان سره یاد وساتئ چې کله هم تاسو د urinary incontinence نوم وساتئ واورئ دا ډیزیز نه دی دا صرف یو سیمټم دی. ټیک ده صحیح ده که نه. in this involuntary urination occurs په دې کې involuntary urination چې دی هغه کېږي مطلب د چا په کنټرول کې نه بس یورین چې دی هغه پاس کېږي. it can have significant impact on the client's life and can have the manifestations like skin breakdown, embarrassment and isolation. صحیح ده په دې د دې په لایف باندې څه افیکټ کوي لکه په دې باندې خو significant manifestations راځي خو ډېر څه manifestations راځي لکه دې سره skin breakdown کېږي embarrassment کېږي او isolation کېږي. skin breakdown ولې کېږي؟ skin breakdown چې دی په دوه طریقو سره کېږي. یو urinary incontinence دی مین چې urinary incontinence دی ډایرکټ چې دی په مخه چې دی یورین بهر وځي یورین چې دی په مخه د باډي نه بهر وځي نو په دې د دې سره ډیهایډریشن کاس کېدای شي که نه شي
ډیهایډریشن کاز کېدی شي د هغې وجې نه سکین بریک ډاون چې دی هغه کېدی شي. دویمه خبره لوکلی کله چې بار بار یورین پاس کېږي تاسو ماشومان لیدلي دي هغو ته ډایپر لګېدلی که نه نو هغه چې کله دا ډایپر ورته بار بار لګېدلی هغو ته نیپي ریش جوړ شي هغه ریش ورته جوړ شي په هغه لوکلي ایریا ځکه چې دا یورین خو دی اسیډیک دی که نه اسیډیک دی د هغې نه وجې لوکل اریټیشن کېږي او سکین بریک ډاون چې دی په پیرینیل ایریا کې کېږي نو پیرینیل ایریا لوکلی هم کېږي او په ټول باډي کې هم کېدی شي سکین بریک ډاون ټیک ده او امبیرسمنټ به په دې وجې چې یار هغه به دا فیل کوي چې یار زما دومره ایج دی او زه چې دی زما نه اوس هم چې دی کم ټراوزر چې دی یا کم پینټي چې دی هغه زما نه ویټ کېږي ټیک ده. او آیسولیشن به دې وجې چې هغه به د چا په مخ کې ایسي نه شي ځکه چې د هغه نه به هر ټایم سمیل تللی شي یا دغه سمیل به نورو خلکو ته فیل کېږي یا به نورو خلکو ته ګلټ فیل کېږي د هغې وجې نه چې دی هغه به د نورو خلکو نه بالکل آیسولیټ کېږي ټیک ده. It is more common in old age. دا چې عموما په اولډ ایج کې ډېر زیاتي بس څوک ماله انسر راکړي دا په اولډ ایج کې ولې کامن دي تر اوسه پورې موږ اناټومي فزیولوجي وغیره دا هر څه ویلي سرجي چې کوم هغه مسل ټون دی یو هغه خرابېږي سرجي دی مطلب هغه لوس شي یو سرجي چې کوم هغه کډني کې شرینکېج راشي سرجي مطلب هغه یورین کنټرول کولی نشي. مین خبره تاسو اولنې وکړه مسل ټون لاس شي او سپینکټر کنټرول چې دی هغه کم شي د هغې وجې نه چې عموما یورینري انکانټیننس کېږي. بله خبره دا خبره د ځان سره یاد ساتئ یورینري انکانټیننس چې دی داسې غټ مرض نه دی دا ټریټیبل دی صحیح ده د دې لپاره سرټن سرجریز هم شته او خپل څه میډیکیشنز هم داسې شته دا یورینري انکانټیننس چې دی هغه پرې ټریټ کېدلی شي ټیک ده. دا خبره جست د ځان سره د انفارمیشن لپاره یاد وساتئ ټیک ده. بیا زموږ سره د یورینري ریټینشن ارشد تا چې کومه خبره کوله یورینري ریټینشن هغه دا دی when the emptying of the bladder is impaired it is called urinary retention. کله چې د دې دغه impaired شي emptying چې هغه نه کېږي د بلیډر هغې ته به simply موږ وایو urinary retention وایو means په ساده الفاظو کې د یو سړي وړې متیازې نه کېږي هغې ته موږ وایو urinary retention ټیک ده. The urine will accumulate in the bladder and a distension can be seen. یو کس په مالا انسر راکړي زه به کوېشن کوم نه چا نه هغه به انسر راکړي بل به نه راکړي ماته به انسر راکړي سعد احمد به انسر راکړي سعد احمد نو زما خیال Yes, sir. کوېشن دا دی چې یورینري ریټینشن د وجې ډسټینشن ولې ښوی کېږي ته ډسټینشن ولې نه ابډامینل ډسټینشن ته ولې نه یو کس ته هغه ته یورینري ریټینشن دی. Yes, sir. سر अब यूरिन زیات سټور کېږي او امټي کېږي به نه امټي کېږي به نه نو ډسټینشن به ولې ښکاري بلیډر سو سر بلیډر صحیح رواني لږ سموث پې لاړ شي ښه برابر رواني سر بلیډر به پړسېدلي ښکاري که نه سر نو بلیډر فل دی که نه بلیډر فل دی نو ډایرکټ ډسټینشن به نه ښکاري. یس سر ټیک دی ستا انسر بالکل ټیک دی یس سر لږ هسې هیزیټیټ شي که نه هیزیټیټ کېږي مه ګوره ستا انسر درځي غلط وایه خو وایه صحیح ده. نو ډسټینشن به د دې وجې نه ښکاري مونږ ته ښکاري چې بلیډر به فولي نو هغه چې بلیډر فولي نو په ابډامینل مسلز باندې به پرشر راځي که نه چې ابډامینل مسلز باندې پرشر راځي هغه بهر طرف ته چې دی راوځي مونږ ته به ډسټینشن چې دی هغه کلیر ښکاري ټیک ده. The bladder may be seen displayed to one side of the midline. عموما چې تاسو کلم ګورئ ډسټینشن نه دی ډسټینشن عموما په ابډامین کې بالکل په سنټر باندې نه دا بلیډر نه دا بلیډر دا یو سایډ ته کله چې د بلیډر ډسټینشن نو هغه
بلیډر چې یا لیفټ سایډ ته یا رائټ سایډ ته چې د میډ لاین نه میډ لاین کوم دی د امبلایکس چې دا میډ لاین دی کنه د باډي یو میډ لاین دی د میډ لاین نه یا رائټ سایډ ته یا لیفټ سایډ ته چې دا به اخواشه یا د خواشه نو لیفټ سایډ ته به ډیر راوتلی یا به رائټ سایډ ته چې ډیر ډیسټنټ دي په میډ لاین باندې چې تم ډیسټنټ دی بلیډر ٹھیک ده common causes of urinary جی سر جی نو د بلیډر سره به سر جی د کډنی به پټ سیږي سر جی هغه چې هغه کېدلی شي خو هغه ډېر زیات په سیویر کیسز کې کېږي هغه په دې دغه کې نه کېږي هغه کډني څه پرابلم یې هغه کې کېږي باقي چې د پیشنټ باندې دومره پین په بلیډر په ټایم کې راشي چې دې ته واقعي نو ټایم چې هغه نشي ورکولی ټیک ده نو دا یورینري ریټینشن نه دی دا چې په کوم پیشنټ کې کنه یورینري ریټینشن د دې یورینري ریټینشن هم ډېر غټ پرابلم دی کله چې د دې یورینري ریټینشن دغه شي کنه وشي نو کله خیال کړئ دا یورین چې دی واپس فلو کیږي چرته کډنی طرف ته فلو کیږي نه هغه وجه نه چې دی یو ټي آی یورینري ټریکټ انفیکشن چې دا ډېر زیات کامن دی ٹھیک ده حتی دلته یو کوېسچن زه تاسو ته کوم تاسو به اورېدلی یورینري ټریکټ انفیکشن تاسو اورېدلی دی کنه یو ټي آی دا به تاسو په ډیټیل باندې چې ګوره اصل کې یورینري ټریکټ انفیکشن به موږ په دې کې نه وایو ځکه دا زموږ سره صرف الیمینیشن پرابلمز دي چې ریټینشن شو یا انکانټیننس شو یا چې ډیسیوریا شو دا صرف الیمینیشن پرابلمز موږ وایو کنه او ډیزیزز چې دی هغه تاسو په اډلټ هیلث نرسینګ کې وایي خو څوک مله دا انسر راکولی شي چې دا یو ټي آی چې دا په میل کې چې زیات کېږي که په فیمیل کې زیات کېږي فیمیل کې سر جی ولې ریزن سر جی هغه چې کومه دی که نه انوایرمنټ هم لکه ایکسپوز یو چې کومه هغه څنګه انوایرمنټ ته څنګه ایکسپوز دي سر جی ایز کمپیر ټو میل سر جی هغه چې کومه ډېر امپیکټ کېږي سر جی دا هغه چې کوم ریپروډکټیو پارټ دی سر جی د هغې وجې سر نه دا پرابلم نه دی ګوره زه تا ته انمیرډ خبره کوم زه انمیرډ ومن دي عرفان ما انسر راکړي عرفان دا یو چیلنجینګ کوېسچن دی ستا لپاره سر د بیکټیریا د وجې کېږي سر نه ټیک ده انفیکشن خو کېږي د بیکټیریا د وجې خو زه تا ته دا وایم چې په میل کې کم کېږي او په فیمیل کې یو ټي آی زیاته کېږي څه ریزن دی د دې جی فیمیل چې دا ګرینری شیزونه دا ډیر زیات خوري کنه دی د وجې کار نه د فود انټیک د وجې نه دی دا د فود انټیک د وجې نه دی دغه فیکټر نه دی هیومیډیټي سر هیومیډیټي تاسو کوېسچن یې ذکر دی دا بیکټیریا او دا چې تاسو وایي خو د بیکټیریا ته ایکسپوجر ووایي دا ولې دا زیات ایکسپوز کېږي ورته ولې فیمیل ټیک ده بیکټیریا د انفیکشنس میټیریل دی وټ ایور دې ته فیمیل څنګه ډېر ایکسپوز کېږي میل چې کوم پینس سر جی د دې دا لانګ دی که نه سر جی very good that is the answer that is urethra چې دی کنه urethra the female urethra short the male urethra long نو په شارټ یوریترا کې مایکرو ارګانیزم چې انسرټ شي نو هغه چې ډیر زر چې هغه دننه ځي چې ډیر زر یورینري بلیډر ته رسي او دا یاد ساتئ په باډي کې د ټول نه سیپټیک ځای د ټول نه د مایکرو ارګانیزم نه صفا ځای چې هغه دغه د یورینري بلیډر دی ټیک دی ځکه چې هغه کډنیز دومره صفا کړی نو په هغې کې زیاتتر انفیکشن چې ډیر زیات زر کېږي نو فیمیل والا ته چې بیکټیریا چې ډیره په اسانه ننوځي ځکه چې یوریترا شارټ ده او میل والا چې یوریترا لانګ نه د هغې وجې نه چې انفیکشن ډېر کم کېږي ټیک ده Yes, sir. Common causes of urinary retention is hypertrophy of the prostate gland. ٹھیک ده common causes urinary retention دا کېدی شي چې hypertrophy چې وشي د prostate gland نه prostate gland کب ځای کې لګېدلی دی تاسو د یو کس دی د هغه د پینس او د ریکټم په منځ کې چې دی د یورینري بلیډر او د فیټس په منځ کې چې دی پروسټیټ ګلینډ لګېدل دی نو اکثر د پروسټیټ ګلینډ انلارجمنټ وشي چې هغه انلارج شي د هغې وجې نه چې دی تاسو د یو کس ته چې دی یورینري ریټینشن کېږي ځکه چې هغه انلارج شو پرشر په یوریترا سیوا شو عموما چې تاسو هاسپټل ته کله لاړ شئ او پیشنټ ته کیتیټر پاس کوئ نو چې پروسټیټ انلارجمنټ وي نو هغه پیشنټ ته چې دی اکثر یورالوجیست چې دی هغه په خپله باندې دغه شروع کوي
دا په خپل باندې ورته کیتیټر پاس کوي. دا غي مین ریزن دی عموما چې د چا پروسټیټ انلارج وي او یوریترای بلاکیج راوسته یې ریټنشن کی پیشنټ، نو ته چې هغه ته کیتیټر پاس کوي او لګ پرشر دیم چې اور کو د پروسټیټ بلیډینګ شروع کیږي، او پروسټیټ بلیډینګ چې دا ډیر زیات خطرناک شي. نو عموما بدایات ساتي چې کم یو پیشنټ ته پروسټیټ انلارجمنت دی هغه د وجې نه تاسو چې چاته کیتیټر پاس کوي او هسپتال ته پیشنټ راغی تاسو ته او تاسو وی چې دته کیتیټر پاس کول دي، تاسو په فرست اف ال هغه نه دا تاسو وکړئ چې د پروسټیټ مسله کوئی نشته. پروسټیټ اکثر خلک بګیدي چې وایي چې یاره د مثانې ورته وایي که څه ورته وایي، نو چې د هغې څه مسله خو نشته که نه. پښتو کې داسې څه خبره کوي چې د پروسټیټ مسله یې ان کیس، نو تاسو بیا په خپله باندې کیتیټر نه پاس کوئ. ټیک ده، بیا به چې دی نو تاسو چا سینیر ته وایي چې دا کیتیټر پاس کړي، ځکه چې هغې کې بیا لږ کمپلیکیشنز دي. ټیک ده، ټیک شو. د یورینري ریټنشن کلیر شو. د دې مین کاز به صحیح د یورینري ریټنشن، نور کازز هم کېدای شي، سټونز هم کېدای شي، کلینی سټونز هم کېدای شي، خو مین کاز به یې د دې پروسټیټ انلارجمنت. ټیک ده، دا زموږ سره دی نیوروجینیک بلیډر. نیوروجینیک بلیډر به څه ته وایي چې impaired neurologic function can disturb normal urinary elimination resulting in neurogenic bladder. کله چې د دې ټولو لپاره چې انټرونشن چې موږ نرسنګ ډایګنوزینګ کوو، نو هغې نه بعد به چې انټرونشن چې موږ ټول په یو ځای باندې ووایو. ټیک ده، نیوروجینیک بلیډر کې موږ دا کوو. په نیوروجینیک بلیډر کې دا مسئله چې نیورال فنکشن چې کوم دی، نیورانز کوم فنکشن چې دی هغه ډسټرب شي، نروس سیستم کې څه پرابلم راشي. نارملی چې یورین کنټرول ته ګوره، همیشه چې د نروس سیستم پرابلم راشي که نه نرو سپلای، نو هغه ایگزیکټ کاز چې دی هغه تاسو ته انونی، تاسو به صرف وایي چې نروس سیستم کې پرابلم راغلی دی، بیا به ایگزیکټلی پته نه لګي چې نروس سیستم کوم ځای کې پرابلم راغلی. نو چې امپیرډ نیورولوژیکل فنکشن نروس سیستم کې څه پرابلم راغی، یورین بلیډر ته او یورینري کوم سپینټرز چې دی هغې ته نرو سپلای کې څه پرابلم راشي، د هغې وجې نه چې دی یورینیشن چې دی هغه ډسټرب شي، هغې ته موږ څه وایو، هغې ته به موږ نیوروجینیک بلیډر وایو. ټیک ده. The client with neurogenic bladder does not perceive bladder fullness and is unable to control the urinary sphincters. Simple like کومه خبره چې ما وکړه چې هغه ته د بلیډر فلنس په باره کې هم پته نه لګي، ځکه چې بلیډرز ته چې کوم نرو سپلای دی هغه هم ډسټرب شوي ده، پلس هغه ته چې دی یورینري کوم سپینټر چې دی هغه هم د هغه په کنټرول کې نه وي. میبي چې هغه ته چې دی یورین انکانټیننس چې دی هغه کاز کېدای شي، ځکه urinary incontinence will be seen in the client with neurogenic bladder. ځکه چې هغه ته پته نه لګي زما بلیډر فل شوی دی که نه دی فل شوی، هغه ته پته هم نه لګي، هغه نه به یورین چې دی پاس شي، نو یورینري انکانټیننس راغلی. ټیک ده، دا زموږ سره کامن پرابلمز وو د یورینري ایلیمینیشن. صحیح ده. اوس به موږ به مخکې وایو یو منځ ستاسو د ابجکټیوز ته ځم. په دې ابجکټیوز کې زه یو شی ګورم چې دوی دا هغه څه ویلي دي. د دې لپاره نرسنګ انټرونشن ویلي دي که نه، نرسنګ انټرونشن به د دې لپاره ووایو. ټیک ده، ما په ټایم باندې دا کوم دغه چې ما کتلی و، دا کوم دغه چې ما کتلی و، دا کوم ایلیمینیشن دا ما وی چې باید دې چې دی صرف دا ودي چې دا کوم پرابلمز دي که نه، خو دې لپاره ایلیمینیشن هم دي، ایلیمینیشن دا انټرونشنز هم دي. نو په دې به موږ داسې کار وکړو، یو بل لیکچر به بیا موږ واخلو، په هغې کې به موږ دا پرابلمز او پلس د دې لپاره چې کوم انټرونشنز دي او به ټول ډسکس کړو. ټیک ده. ها، نرسنګ پروسس چې موږ اپلای کوو، نو په نرسنګ پروسس کې موږ څه ګورو، په دې کې موږ اسسمنټ کوو. 10 منټ پاتې دي، خو زموږ لیکچر هم تقریبا ختم دی، کوم ځای پورې چې ما جوړ کړی دی هغې پورې هم تقریبا ختم دی، 10 منټ د لیکچر پاتې دي. صحیح ده. اسسمنټ کې انکلوډ د نرسنګ هسټري، د پکې فزیکل اسسمنټ به موږ کوو، یورین اسسمنټ به موږ کوو، او ډایګنوسټیک ټیسټ هغه به موږ ګورو. ټیک ده. په نرسنګ هسټري کې موږ څه کوو، دا اسسمنټ موږ شروع کوو که نه، نرسنګ پروسس موږ شروع کوو. determine client's normal voiding pattern and frequency. موږ به مریض نه یا کلاینټ نه موږ دا تپوس وکړو، پیشنټ یا کلاینټ نه موږ دا تپوس وکړو چې یاره وایډینګ پیټرن ستا څه دی، څه ټایم کې دی، فریکوینسي دې څه ده، کوم ټایم کې روټین کې ته یورین پاس کې، ستا فریکوینسي د یورین څومره ورځې تقریبا څو پیرې چې دی ته یورین پاس کې،
دا مکمل تپوس پکې وکړو. ټیک شو. as per noticing of any changes in the urine appearance. او اوس چې ته دلته کله راغلی ته د څه د وجې راغلی ته په یورین کې چې دی خپل یورین کې څه چینجز لیدلي دي څه بلډ دې پکې لیدلی دی یا چې تا لیدلي چې کلر یې ډېر زیات چینج شوی یا چې تا لیدلي چې یورین کې دا پرابلم راغلی دا راغلی چې ته وایډینګ کې تا ته څه پرابلم ask for any problem during winding دا ته چې دی ډیسیوریا وغیره خو نه کېږي تا ته انکانټیننس وغیره څه خو نشته دا ټوټل تپوس په تاسو په څه کې کوئ په نرسنګ هسټري کې کوئ. ask for the factor influencing urinary elimination یا دا تپوسونه به تاسو کوي اکثر بعضی کس وایي یار زه چې کاربونیټډ ډرینکس چې کم دي دا پیپسي ډي 7 اپ وغیره دا چې زه ډېر وڅښم د هغې سره چې دی زما برننګ میکچوریشن کېږي نو ته به د داسې فیکټرز معلوم کړي کوم داسې فیکټرز دي چې هغې سره ستا میکچوریشن دی هغې کې پرابلم راځي الیمینیشن چې دی یورینري الیمینیشن کې پرابلم راځي او کم داسې فیکټرز دي چې هغه وایي چې یار زه اوبه ډېرې وڅښم نو زه ورسره بیا برابر یم زما یورینري سیسټم چې بیا چې دی یورین زما ډېر ښه طریقې سره پاس کېږي نو دا تپوسونه به کوي. ټیک ده دا زموږ په څه کې رالو په نرسنګ هسټري کې رالو. بیا دی زموږ فزیکل اسسمنټ فزیکل اسسمنټ کې به انسپیکټ فار ډسټنشن موږ به وګورو یاره چې څه ډسټنشن وغیره خو شوی دی که نه دی که ډسټنشن شوی اټ مینس دیر از یورینري ریټینشن هغه چې تا ته ووایي یو کس تا ته ووایي چې یاره زما یورین نه پاس کېږي زما یو ورځ شوه ما یورین نه دی پاس کړی تاسو به ډایرکټ دا نه کوئ چې په یورین دی به دې په یورینري ریټینشن کې دی تاسو به دې دا تپوس کوئ چې تا اوبه مو بس کړي دي ښه ډېرې دي څښلي دي که نه دي څښلي یو به دې دا تپوس کوئ د دې نه بعد به تاسو وګورئ ډسټنشن به وګورئ چې یار ان کیس که د ده کډنیز کې څه پرابلم وي مې بي چې دا یورین چې دی د ده په کډنیز کې پاتې کېږي او د سره دغه ته راځي نه بلیډر ته نه راځي د ده کډنیز فیل دي یو کس دی د هغه کډنیز فیل دي هغه به یورین راځي بلیډر ته نه به راځي ډیفینیټلی به نه راځي ځکه به نه راځي چې هغه کډنیز الریډي فیل دی هغه فلټریشن نشي کولی هغه به هغې ته چې دی هغه یو کس تاسو ووایي کډنیز چې دی هغه کې هم کډنیز هم پړسېږي هغې ته چې دی هایډرو یوریټرز ورته هم وایي او هایډرونیپروسس هایډرو دی ته د یوریټرز چې کوم دي په دې کې هم انفلمیشن وکړي او د هایډرونیپروسس چې دي په کډنیز کې چې دی انفلمیشن وکړي دا ټول ستاسو د ایچن سبجیکټس دي په دې د ډیزیزز دي هغې کې به دا تاسو ووایئ صحیح ده نو هایډرونیپروسس ورته هم کېدی شي ټیک ده نو مې بي چې ډسټنشن به تاسو وګورئ چې څه ډسټنشن شته که نشته که ډسټنشن وي نو تاسو به صرف ووایئ دا چې دی چې دی په یورینري ریټینشن کې دی د یورین نه پاس کېږي ټیک ده percussion or palpation are done for evaluating any tenderness in the kidneys تاسو چې عموما لاړ شئ تاسو وایئ زموږ د چې دی په تشو مې درد دی هغه چې کوي نو تاسو راځي په ستاسو د تش نه وي دې باندې زور کوي پرې کوي دغه په کوم ځای کې کډني په کوم ځای کې تاسو ویل دي که نه ابډامینل کوادرنټ سودای ویل دي لمبر ریجن کې سر جی بیک سایډ کې سر جی لوور بیک سایډ څنګه تاسو وایي لوور بیک سایډ کې بالکل ها بله خبره دا ده چې تاسو به دا وکئ پلپیشن به وکئ د څه لپاره چې پلپیشن یا پرکشن به وکئ دې لپاره چې څه ټینډرنس شته که نشته که ان کیس په کډنیز کې څه پرابلم وي نو مې بي دغه کې به خامخا بیا ټینډرنس چې دی پین چې دی هغه به فیل کېږي د څه سره د پرشر سره لوک فار اني سویلینګ ان د یوریترا په یوریترا کې سویلینګ وغیره شوي د هغې لپاره به وګورئ یوریترل سویلینګ به تاسو ته څنګه پته لګي که ان کیس په یوریترا کې سویلینګ وي نو کمپینس چې دی په هغې کې به ورسره سویلینګ وي نو تاسو ته به د دې نه پته لګي چې یوریترل سویلینګ شته که نشته که فیمیل وي په فیمیل کې هم یوریترل سویلینګ چې دی د هغې هغه چې دی ښه کلیرلی چې دی هغه به پلپیټ کېږي هغه پلپیټ کوي فیمیل ډاکټر چې یا فیمیل نرس چې هغه یې پلپیټ کوي نو هغه کلیرلی چې هغه پلپیټ کېږي یوریترل سویلینګ ټیک ده assist the skin for color texture and any edema دا سکین چې دی دا به مونږ د کلر ټیکسچر او ایډیما لپاره ولیکو سکین هغه سره څه تعلق anyone please سرجی چې فلټریشن نه کېږي نو ایډیما خو به یې سرجی very good ایډیما انسر راغی چې مې بي چې یورین چې دی هغه نه فلټر کېږي کډنیز چې دی هغه دواړه فیل دي
نو چې فلټریشن نه کیږي دا هغه وجې نه بس کیږي واټر به بهر نه وځي چې واټر بهر نه وځي ایډي ورکړ شي بل ټیکسچر بولی ګورو او کلر بولی ګورو ټیکسچر د دې نه لږ ساعت مخکې ما تاسو ته وویل چې میبي یو کس دی هغه ته انکریز یورینیشن دی هغه یورین ډېر زیات پاس کوي ډېر زیات یورین پاس کوي هغه ډي هایډریټډ دی چې ډي هایډریټډ دی په سکین کې به بریک ډاون وغیره راځي که نه به راځي ټون کې به پرابلم راځي که نه به راځي سکین ټون کې نو دا څه شو دا ټیکسچر شو کلیر شو کلر بولې ګورو کلر بولې ګورو ما تاسو ته یو خبره کړې وه چې انفینټس کې یورین بلروبین د وجې انفینټس کې یورین څنګه دقه مین خبر هم دا ده چې تاسو کې ستاسو باډي ده د هغې نه خو واټر چې دی هغه وځي خو آیا د دې سره دا ویسټ میټیریل چې دی دا وځي بهر ته که نه وځي که ان کیس د دې سره ویسټ میټیریلز بهر ته وځي د دې کلر به نارمل پیل یلو وي که ان کیس بالکل وایټ یورین وځي اټ مینس چې دیر از نو ویسټ میټیریل چې دی هغه په صحیح طریقې سره نه وځي یا چې ته ووایې چې ډېر زیات ده ووایي بلروبین دا خبره وکړه ویری ګوډ کله چې یو کس ته زیړی وي د هغه په یورین کې چې دی بلروبین ډېر زیات وي ځکه چې د هغه بلډ نه هغه فلټر کېږي بلروبین هغه ډېر زیات وي نو کلر چې دی کلر اسسمنټ هم د دې لپاره کوي او د skin of the perineum should be inspected for any irritation د پیرینیم سکین چې دی د کم پیرینیل ایریا چې دا کم ځای نه چې یورین بهر راوځي هغه ځای سره چې دی هغه به مونږ سکین به ډېر زیات هغې اسسمنټ به مونږ کوو د هغې مین ریزن دا دی چې ما تاسو ته ووایي کله انکانټینسي یورین داسې ځي په خپله باندې ځي ډایرکټ ځي نو هغې کې څه وشي د سکین اریټیشن چې دی هغه جوړوي ځکه یورین چې دی هغه اسیډک وي نو سکین اریټیشن جوړوي د هغه سکین اریټیشن لپاره چې دی دا به مونږ د یورین اسسمنټ چې دی همون کوو ټیک ده دا فزیکل اسسمنټ پورې وشو او سبا نه به اسیسینګ یورین چې دی دا به انشاءالله سبا نه کوو 2 منټه پاتې دي د کلاس ته ختمې نو څوک کوېسچن کول غواړي څه کوېسچن یې زده وکړئ ټیک ده ایکسکیوز می سر جی سر په ډګ میتھډز کې چې کوم دی بلروبین او ویسٹ بریک ډاون د ریډ بلډ سیلز او یوروکروم د یورین کې چې کوم دی یوروکروم د وجې نو دا پیتالوجیکل کنډیشن کې د یوروکروم کنه دا نارمل کنډیشن نه دا پیتالوجیکل کنډیشن دی نارملی چې دی کنه ګوره نارملی چې دا نارملی دا به موږ سبا په یورین اسسمنټ کې وایو چې نارملی په یورین کې څه صحیح په یورین کې چې نارملی نایټروجن یوریایي او څه کاونټ به کې دا ارګینیک څه به کې وي څه سالټس وغیره دا چې به کې وي کلوراید وغیره دا به کې وي سالټس به کې وي خو دغه نارملی ته چې کومه خبره کوې یوروکروم دا به کې پیتالوجیکل کنډیشن کې ځکه نارملی زموږ سره بلروبین چې دی هغه په بلډ کې نه نو چې کله پیتالوجیکل کنډیشن کې نو بلروبین لیول دومره سیوا شي چې هغه په بلډ کې هم ډېر اماونټ شي نو کله چې راشي دې ته بیا په یورین کې دا ایکسکریټ کېږي دې ته بیا یوروکروم ټیک ده صحیح any other question the question شته